کې په چکرې پوس ته پسې ځه اوس بلال پسې ځه چې بل ځای ته دې بوزي ځه تیز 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 زینی چې دا ګرد دي کنه دا څه ځای نه پیګم دا څه کنه دا بشته و لیدلې نه نه ما ولیدې څه کې دی ولیدې موبایل کې مې ولیدې د چا موبایل کې برقونه ملاړ د چا موبایل کې ولیدلې ټیک راځي ورشه مستی کانی کوي ورشه مستی کانی وکړه واچو